سلام من یکی هلمی و من ازم از چلار زمان که نن دی گرافیک دیزاین سر ستاس په خدمت کې یم. من کو غواړم چې یو نوی کورس پیل کړو. په دغه کورس کې به چې عنوان یې د ګرافیک ډیزاین او په دغه کورس کې به مختلف پروګرامونه وي، لکه دغو پروګرامو څخه چې لومړی کې موږ شروع کړو هغه یو فوټوشاپ سی سی 2020 ورژن دی. غواړم چې په مکمل ډول سره دغه تدریس کړو یا هم تر تاسو پورې ورسېږي، تر څو پورې تاسو د هغو کړنو څخه په ښه ګټه واخیستلی شئ. او بل پروګرام چې دی په دوه پسې موږ غواړو چې ته درسونه ثبت کړو په تدریجي ډول سره، هغه الستریتور دی. په الستریتور پسې به بیا انډیزاینینګ وي، او په انډیزاین پسې به بیا کورډرا، او په همدغې ډول باندې یو څو نور د ګرافیک ډیزاینینګ کوم پروګرامونه چې دی غواړو موږ یې په تدریجي ډول سره قدم په قدم مخ ته لاړ شو او زده یې کړو. د موږ لومړنی پروګرام یا لومړنی هدف چې دی هغه فوټوشاپ دی. غواړو چې اوس فوټوشاپ پیل کړو. فوټوشاپ په مختلفو سطحو کې وي. لومړی موږ غواړو چې د سطح یو څه ټیټه یا ابتدایي سطحه کې پیل وکړو. د فوټوشاپ هغه کوم اساسات یا کوم هغه اساسي مفاهیم چې دی غواړو چې هغه تدریس کړو. بیا وروسته غواړو متوسطې سطحې ته او د متوسطې نه ادوانس ته ولاړ شو. او په ادوانس کې بیا موږ کولی شو چې ویزیت کارتونه او بزنس کارتونه او لوګو ډیزاین او ځینې نور کارونه په هغو کې وکړی شي چې وروسته به موږ دوته مشوره وکړو. د ګرافیک ډیزاین دا لومړنۍ ویډیو ده، او لومړنۍ ویډیو یې ده چې دغو ویډیو یا د دغو ویډیو نوم چې دی یو عنوان چې دی هغه د معرفي د کورس. نو موږ غواړو چې په دغو ویډیو کې صرف تاسو ته یوه لنډه او مختصره معرفي د دغو کورس وکړو. او په دغو کورس کې چې مکمل د فوټوشاپ دی، په دو کې به موږ مختلفې ویډیوګانې جوړې کړو. یعنی کېدای شي د ویډیوګانې عین ته سلو ورسي یا د 500 سلو تر منځ وي، هم ته اویاوو پورې. خو هغه به موږ وخت او ته ګورو چې ته کوم وخته یا ته کوم ځای پورې موږ کولی شو مخ ته تګ وکړو. چېرته موږ پوهېدلو چې زده کوونکي نور په دوی باندې تونېدلي چې په فوټوشاپ باندې خپل کار وکړه، نو هغه کوم کار ته چې دی ضرورت لري هغه پرې ترسره کولی شي. نو موږ بیا نه غواړو چې وخت ضایع کړو، باید بل پروګرام شروع کړو. نو د ټولو نه د مخکې زه غواړم چې تاسو ته ځینې پروژې در وښایم چې په فوټوشاپ کې موږ جوړ کړي دي او جوړوای شو او جوړیو به په راتلونکي کې. د په لومړیو کې خو ما درته وویل چې موږ اساسات ویایو، یا اساسات تدریس کوو. خو وروسته به بیا موږ ورو ورو پروژو ته رسو چې دغو پروژې موږ څنګه په فوټوشاپ کې جوړولی شو. ما دلته یو لیست تاسو ته چمتو کړی دی چې په دوی لیست کې شپږ استانې فولډر دی. یعنی دا هغه لیست دی چې د ما د اند ما په فکر فوټوشاپ هلته زیات کارونه لري، یا په دغو پروژو یا په دغو ځایو کې د فوټوشاپ زیات کاریږي. او کېدای شي په نورو ځایو کې هم کار شي او کاریږي. نو غواړم چې لنډ لنډ تاسو درته معرفي کړم او در ویم ښایم هغه نمونې چې که کار شوي که جوړ شوي دي غواړم تاسو ته وښایم. اول چې دی د دفتري پوسټرونو دپاره موږ کولی شو فوټوشاپ استفاده کړو، لکه په دغه ډول باندې. دغه کوم درسي فایلونه چې دي، زه غواړم دغه درسي فایلونه تاسو ته په ګروپ کې که هغه د انستاګرام یا د واتساپ وي هلته تاسو ته پورته کړم. تاسو کولی شئ چې هلته یې دو څخه استفاده وکړئ. موږ کولی شو فوټوشاپ کې دغه ډول پوسټرونه جوړ کړو. بل فولډر ته زه نه غواړم چې وخت ضایع کړم. یو د ویډیو سایز لوړ شي، وخت نه ونیسي. موږ کولی شو چې په فوټوشاپ کې هغه جوړ کړو، جدولونه جوړ کړو، تر څو پورې که هر ډول کار موږ چې اوس لرو موږ یو جدول یو دوسیې ته ضرورت لرو چې موږ د دغو په اساس باندې یا په فوټوشاپ باندې موږ کولی شو دغه جدولونه تخلیق کړو، ډیزاین یې کړو، انجوړ کړو چې په لومړي سر کې یا په لومړی کې موږ هغلته ذهني مفکوره جوړوي چې موږ ته کوم شیان په کار د څوره کال نمونه څوره دو او نور شیان یې دا یو بعضې نمونې دي چې زه غواړم تاسو ته در وښایم تر څو موږ په فوټوشاپ کې یعنې کوم شیان موږ کولی شو جوړ کړو. بلې چې دې ستاینلیکونه دي چې زیات او پراخه
کچه باندې په اوس وخت کې دا زیات کاری په مدارسو کې په مکتبونو کې په کورسونو کې هلته زیات ستاینلیکونه ورته ډیزاین کېږي چې اکثرا کورسونه اکثرا مکتب او نور ځایونه ښه ښه ډیزاینونه نشي کولی یا ښه ډیزاینونه نه لري. که چېرته موږ فوټوشاپ زده وي نو موږ کولی شو چې ښه ښه ډیزاینونه ښه ستاینلیکونه او ښې سی وي نورشان جوړ کړو. بل چې دی طراحي ورقو دپاره ده د ورقو د ډیزاین دپاره دی په نمونه ما ځکه په کورس ورکړی دي چې زه غواړم دغه کوم درسونه چې سوتم دا په یو داسې لهجه په یو داسې ژبه باندې ثبت کړم چې په هغه وکولی شي چې په هغو دري زبان هم پوه شي یا فارسي زبان هم په هغو باندې پوه شي هغه خپل مطلب ته نواخستش چې د ما هدف د دویلو یا د دغو ژبې د پښتو د کارونې څخه څه شی دی یا څه شوي یایمه. نو زه غواړم چې په ډېره ساده او عام فهمه لهجه باندې په پښتو کې وغږیږم ترڅو نور دري زبان هم څخلی شي پوه شي د ما د په دغو ژبه باندې چې زه څه وایم. نو بل چې دی د بټنو د طراحۍ دپاره دی چې موږ کولی شو خپل سافټویر ته خپل اپ ته یا ویبسایټ ته بټن افتراحي کړو. موږ کولی شو ته په مختلفو سافټویرو کې موږ کار کړو لکه ایلستریټور او انډیزاین او ځینې نورو کې کولی شو دا جوړ کړو. او بل تر ټولو زیاته کارونه چې اوس وخت کې بازار ډېر ګرم دی هغه د سیریانو د پوښونو د جوړولو دپاره دی، مثلا د ګیم دی، د سافټویر دی، یا هم د کومې زده کړې پوښ دی. زه اوس دا زر تېرومه، نه غواړم چې د ویډیو سایز لوړ شي. کولی شئ تاسو ویډیو سټاپ کړئ او په کراره باندې وګورئ تا که کوم ډیزاینونه چې زه تاسو ته درښایم ټول فوټوشاپ کې شوي دي او په عادي ډول مثلا موږ کولی شو دغسې ډیزاینونه وکړو که د وینډوز دپاره وي که د ګیم وي که د زده کړې دپاره وي او یا هم که کوم سافټویر وي او کوم بل شی وي. او بل چې زیاته کارونه لري د سوشیل میډیا یا هم د اجتماعي اپونو دپاره کارول کېږي چې صفحې ورته ویلی شو لکه انستاګرام یا په نورو ځایو کې. اوس وګورئ دغه کوم ډیزاینونه دي چې پر اجتماعي یا ټولنیزو رسنیو کې خپرېږي او ځینې رسنۍ د هغو نه استفاده کړو. یعنی که تاسو غواړئ چې یو صفحه جوړه کړئ او هغو ته ډیزاینونه وکړئ مختلف معلومات د نورو سره شریک کړئ ترڅو استفاده کړئ وکړو نو کولی شئ فوټوشاپ کې دا کار ډېر په اسانۍ سره وکړئ. او بل چې د ویبسایټونو د طراحۍ دپاره زیات کارېږي مثلا غواړو چې الکترونیک کاروبار وکړو یا آنلاین ډول فروش او پلور ترسره کړو نو موږ کولی شو چې د دغو فوټوشاپ نه په استفاده سره ښکلي ښکلي ډیزاینونه د خپلو محصولاتو دپاره جوړ کړو. او بل چې دی د موبایل د طراحۍ دپاره دی یا د موبایل د افونو د طراحۍ دپاره دی چې کوم سافټویرونه موږ جوړي وو کولی شو موږ په هغو کې بټن یې ورته جوړې کړو یا هغه کوم انټرفیس هغه کوم صفحه چې ده هغه ورته طراحي کړلی شو. دا د اندروید سټوډیو عکس دی یا سکرین شاټ دی چې اخیستل شوی دی. موږ کولی شو چې فوټوشاپ کې هغه خپله ذهني مفکوره چې د اپ یا سافټویر دپاره لرو هغه وباسو. بل چې دی د طراحۍ د سافټویر د ډیزاین دپاره دی چې موږ کولی شو د سافټویر دپاره هم ډیزاین وکړو. او عکس چې دی په عموم کې که فوټوشاپ ته فکر وکړو فوټوشاپ اصلا عکس ته ویل کېږي، فوټو عکس ته ویل کېږي، شاپ تو کار. یعنی سر کار چې دی هغه د عکسو سره دی، یعنی سر کار چې څخه نه دی عکسو سره دی. نو زیاته کارونه چې کېږي هغه په فوټوشاپ کې هغه د عکس ته موږ کولی شو چې په ډېر ښکلې بڼه باندې خپل عکس یا هم د یو بل سټوډیو دپاره عکس تخلیق کړو، طراحي یې کړو یا هم ډیزاین یې کړو په ښکلې بڼه باندې چې موږ به بیا وروسته په دغه هره برخه باندې ښه تفصیلي ډول کار کړو. حتی تر لسو پنځو شپږو پروژو به جوړي وو تاسو ته به کارخانګۍ وي چې هغه به ترسره کوئ. بل چې دی طراحي یا د مجلو د ډیزاین دپاره دی چې فوټوشاپ کې استفاده
دینا کیږي او بلکې د کتابونو د پوښونه لیدلي ویډیو د پوره فوټوشاپ څخه زیات استفاده کیږي چې د هغو پوښونه ډیزاین کا کوم لیدلي وي کاور بوک ورته وي اول زیات استفاده چې کیږي هغه په بزنس کارتو کې یا تجارتي کارتونو کې ده چې ځینې نمونه ما دلته تاسو ته ټولې کړي دي هم کولی شو فوټوشاپ کې په دې ډول سره ډیزاین کړو خو بدون د فوټوشاپ نه موږ کولی شو چې په الستاتور کې هم دغه کار ترسره کړو چې الستاتور به وروسته موږ د فوټوشاپ نه مطالعه کوو یا هم ویایوبی ځینې نمونې د بزنس کارتونو دي غواړم چې تاسو دغه نمونې په ګروپ کې پورته کړم وګورئ یا تاسو کولی شئ بیا به وروسته پاره یو په تفصیلي ډول سره ډیزاین کړو او ګوري به خو تفصیلي ډیزاین ته موږ هغه وخت تو کله چې زه مطمئن شم چې د تاسو فوټوشاپ کوم اساسي کارونه چې دي یا کوم یا ابتدایي کارونه چې دي هغه تاسو په باندې قادر یې او کولای شئ اول چې زیات استفاده کیږي د لوګو د جوړولو لپاره استفاده کیږي په فوټوشاپ کې لوګو جوړیږي کولی شو په الستاتور نه په استفاده هم لوګو څخه یې جوړه کړو یا هم ډیزاین کړو دا مکمل پروژې دي چې موږ د سوشل میډیا یا د اجتماعي رسنیو لپاره هغه کړي دي نو موږ اوس ځینې نمونې دي لکه دا ده چې د محصولاتو یو هم دی مثلا د وینډوز یولس دی خرڅولو یا د دکان لپاره یو ډیزاین دی البته چې هلته اندروید دی دلته وینډوز دی دا یوازې یو ډیزاین دی یو نمونه ده چې شوی ده او دا هم یو لوګو ده هم یو پروفایل دی چې ډیزاین شوی د لوګو انګلیش پیج لپاره دی په دې ډول سره ډیزاین کیدای شي او بل څه دی د هغو چا لپاره دغه درس ډېر مهم دی چې د چینلونه لري د یوټیوب چینل لري کولی شو موږ هغو په دغو فوټوشاپ کې د یوټیوب چینل لپاره عکسونه یا هم دغو ویډیوګانو لپاره کوم عکسونه چې دي هغه ډیزاین کړو او وروسته یې دغو ویډیو سره پورې کړو تر څو پورې ویډیو ته یو په دوه ښکلا ورکړو بل چې د الکترونیک بوک مکمله پروژه ده چې اول عکس یې د لوګو دی چې لوګو په فوټوشاپ جوړه شوې ده دا په کوم بیکګراوند دی ویب سایټ چې دی دا هم په فوټوشاپ کې جوړ شوی دی یا هم د فیسبوک پیج چې دی دغه کوم د کتاب مربوط معلومات او ځینې نور شیان په دغو سکرین باندې چې وینئ دا دو دپاره جوړ شوی دی همداسې نورې دي خو موږ کولی شو چې مختلف ډول د فوټوشاپ نه په مختلفو ځایو کې استفاده وکړو زه غواړم چې دغه کوم لیست کې دی د تاسو ته په ګروپ کې خپور کړم تر څو تاسو وګورئ او وروسته کارخانه کې او نور هم ترسره کړو نو د اوس رتودو ته چې موږ فوټوشاپ اصلا اوس موږ څنګه پیدایی کو او څنګه یې نصب یا انستال کو اول خو د پیدا کولو لپاره مختلف څه طریقې دي کولی شئ د یو چنل پلای سټور وچوئ کولی شئ د انټرنیټ څخه یې ډاونلوډ کړئ کولی شئ سی ډي یې واخلئ یا خو یو خبره چې مهمه ده د هغه فوټوشاپ 2020 ورژن کې ده یو هم په 20 ورژن کې چې ده هغه په ټیټو وینډوزو کې کار نه کا یا په لاس کې کار کا پلاس کین کت دوا ایچ ٹیٹا وی بیل لمباری دوا ایچ نوناس ام وی کار نکے کو نو بات پور تاوی بیل لمبار دی سی دی پا غوشا باندی لکل شوائی دی بل ناس بی پر صرف پا دو قدمو کی پر سارا کی دی چکل مونگ سی دی خپل کمپیوٹر تاو چولا لمرائی دغو کراک شوائی شکل یه رتی سافتویر او اصلی شکل تا په صرف دغه مسیر یا دغه ځای په ټاکنې سره کولی شي هلته یې چې کوم ځای کې موږ ټاکو هلته ولاړ شي بیا وروسته په دوام کلک ده هغه په خپله اوتوماتیک ډول سره انستالشن پیل کیږي بدون د کوم سریال نمبر د غوښتنې یا د بل څه مرحلې د ترسره کولو نه نو که چېرته
چیرته بیا تاسو نشو کولای چې فوټوشاپ نست که یا انستال که ما تا مسیج و که یا هم پا کومنت که ما تا ولی که نوزه با تاسو تا بلا ویدیو که انشالله فوټوشاپ چه ده نست کم انستال کم خود در در که بیایم چه فوټوشاپ نست که انستالشن در اصانه بسید پا دو حتی پا دو کلیکو که زمت مین در تا بیایشم چه انستالشن ویده مکمل هر روح نمایی لیدی و بل چه ده دانلود کول لیدی په افغانستان کې خو یې امکان تر حده پورې بالخصوص په ولایاتو کې چې هلته انټرنیټ ډېرې ضعیفه دی یا یې شتون نه دی یا اکثرا حجمي بستې کاری وي نو نه شي کولی چې دوه جی بی دوه نیم جی بی انټرنیټ په یو فوټوشاپ باندې دی تاسو کوم مصرف اول خو اخیستل کېږي نه سپید ډېر کم وي د ګوګل د انټرنیټو بیا هم که چېرته کوم انټرنیټ کلاب یا کوم قوي انټرنیټ په لاسرسی لرئ زه به تاسو ته لینک په ویبسایټ یم په ډسکرپشن کې کېږدم نو کولی شئ چې ولولئ تاسو یې ډاونلود کړئ او بل چې دی بله موضوع چې زه غواړم تاسو ته په دو هغه کې روښانه کړم یا تاسو هغه د دا موضوع ده چې فوټوشاپ څوک کاروي یا د فوټوشاپ نه کوم خلک استفاده کوي شي ای فوتوشاپ نه مختلف کسان استفاده کولای شي ا ته ویډیو ایډیټر ته نه استفاده کولای شي سافټ ویئر انجینر ته نه استفاده کولای شي وای چی انجینر ته نه استفاده کولای شي ا کاس ته نه استفاده کولای شي ډیزاینر ته نه استفاده کولای شي یو ویب ډیولپر ته نه استفاده کولای شي یو پروګرامر ته نه استفاده کولای شي یعنی کم فوتوشاپ و چې کله راغله د ټکنالوژي یا د کمپیوټر نړۍ ته یې یو رنګ او ښکلا ور وبښله که فوټوشاپ نه وای د کمپیوټر یا د ټکنالوژۍ نړۍ چې ده دا به ډېره بې خونده او بې رنګه نړۍ وای نو فوټوشاپ چې دی په زیاتو برخو کې په زیاتو ځایو کې او مختلف کسان یې استفاده کوي او زیات کارونه هم لري د ایلستریټ شاید تاسو د ایلستریټور نوم اورېدلی وي د ایلستریټور او د فوټوشاپ ترمنځ توپیر صرف په ویکتور او راستر کې دی اوس په سوال دا درته پیدا چې ویکتور او راستر چه دی او ځینې نور پارکونه هم لري مثلا ځینې آپشنونه دي چې په فوټوشاپ کې نشته خو په ایلستریټور کې شته ځینې دي چې په ایلستریټور کې شته فوټوشاپ کې نشته یعنی یو د بل سره هغه انټرفیس یا هغه کوم شکل چې دی تقریبا یو شان دی فوټوشاپ او د ایلستریټور شکل خو توپیرونه زیات توپیرونه شته لري زه غواړم چې ویکتور او راستر تاسو ته دروخایم چې ویکتور شتل کې یو راستر شتل کې که چیرته تاسو اوس دغه سکرین باندې کوم لوګو چې وینئ یا په دغو لوګو کې تاسو که ښه په ځیر وګورئ په دوی کې تاسو کوم تغییر تاسو حس کولی شئ یا تاسو لیدلی شئ په دوی کې کوم تغییر دی نو بلان خو هېڅ تغییر نه کېږي خو که چیرته موږ د زوم کړو زوم این وګورئ چې کوم تغییر تاسو کې وینئ تاسو په نظر دلته کوم تغییر دی دلته دا چې دی ویکتور دی او دا چې دی بیتماپ یا هم راستر ورته ویل کېږي نو د دوو ترمنځ توپیر څه شی دی ما اوس پلان پی ډي اف ریډر نه دی نصب کړی بخښنې سره بخښنې سره ما په اوس چې دی په پی ډي اف ریډر نه دی نصب کړی نو نشم کولی چې تر دونه زیات زوم کم زوم این کمه نو کله چې مونږ راستر زوم این کیو یا نږدې کیو هغه خپل کیفیت د لاسه ورکوي یو ډول تیت پاشگی کېږي یو ډول خفاله کېږي او کله چې را وکتور موږ تور غون کیو ته ټاکلي هدا پورې او هغه کې هیڅ خپل کیفیت او خپل اصلي حالت هلته د لاسه نه ورکوي او ایلستریټور او فوټوشاپ چې کوم د استعمال ځایونه دي مخکې مې وویل چې مختلف دي خو په افغانستان کې یا په نړۍ کې مختلفو ځایو کې چې زیات کارونه لري فوټوشاپ چې دی اصلا دواړه تقریبا کارونه یو ډول دی په یو ډول یو د بل سره داسې لینک شوي سافټویرونه دي خو زیاته کارونه چې ده فوټوشاپ د عکس یا د عکاسۍ په برخه کې لري او ایلستریټور چې دی د مطبعې کتاب چاپ او پرنټ دغو شیانو سره دی دو زیات
کار بیم. فکر تو سپمت بیا یا کسی یا هم ده چه پا کتاب یا ده فرینت ده دو شان سم سری کاری یا تو سبه ده دو سب تویرون حتما زدوی یا این زده کریم مهم سب تویرون ادی او بلچه ده هم دوست غارم نوارم چه ده ویدیو سایز وقت چی زکده یو معرفی ده کورس و غارم چه دوست فوتوشاپ سی وزره و شل ویرژن بر خلاص کن فوتوشاپ چه ده هر کال نوی ویرژن رو باسی وزره و لسم که مکوله شد چه ویدیو ایدید کن خب دیر کم چانس یا هم دیر کم اپشن نید ویدیو ایدید بکاره برلودم نو پا دو خاطر پا دوازره و نونه سو شل که اغا ده اغا مین پیج نه ده ویدیو ایدیتین کن اغا چی و نیوگان اغا لرش ولی نو هر کال ده اداب فوتوشاپ چه ده شرکتی هر کال نیم ویرژنون رو باسی خوزی نیو اصان با تا سلزلی وی چه ده بوسن دیر مخونی فوتوشاپ و نسی اسپنج دیر مخونه دی دوازر وم کال فوتوشاپ ده اقا استفاده کیوی دی دو سی سی فوتوشاپ نه ده یو دول حراس یو دول دار لیدی اصلا ده یو دستی اقا باید ده یوم دیری تانس دست یو ذهن مفکوره باید ده یوم دیری دکا پا چیر تا دوست مونگ سی اسپنج یا مخونی ورژنو تا لار شو پا غوکی کارو که پا دوکی کارو کنو دیر سهولتون فوتوشاپ سی سی ورژن که اغلو دی چی کاله شو تو غانه مو بیسته پا دو کن نو بس چی تاس کم سکرین کنه در فوتوشاپ ده مخت ده ویلکم پیج ده ویلکم کم مسیج چی ده اغلا رانه لازه که ما فوتوشاپ ده مختی چی استه پا ده کرده ده نوزا بدون ده کمه زیادا وانی یام ده نورو اغلا نه خبرونه صرف نظر کم غارم صرف پروژه را خلاصه کم روستا بده پروژه در خلاصه ولو تاریکی و اقا کم نور مروان شانی شده اقا با روستا من کنور ویدیو گانو که او گرو بسو صرف مو که غارو چه دی فوتوشاپ تو کم محیط سا آشنا شو سیش و تاست چی دا کم محیط دی فوتوشاپ با دو سکرین باندی وینه یا دا دی فوتوشاپ سی سی دوازر و شل ویرژن ده یا چه دیری خوب بیان هم دیری او یو دول دیر سهولتون را منسته کردی انو نغارم چه دی ویدیو سایز دیر وقت شی یا ملوال شی زکا انترنتون ضعیفه او جنه نور مشکلات دی نو تا بلی ویدیو یا دوام برخه چه ریتیزی من چینل سا سبسکرایب کردی تر چه پوری تاسو دی موگ دی نوی ویدیو گانو یا هم چه کن دوام درس دی دو سیزی مرسی تو گنا خبر شای تر بلی ویدیو تا بل درس پوریم خواه وقت ولاره الله مالشان بای پانو